बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नन्मुंगा 9th क्लास मैथमेटिक्स के एक्सरसाइज 5.3 की क्वेश्चन नंबर 9, 10, 11 और 12 बड़े सिस्टम। क्वेश्चन नंबर 9 जंग से सरे 2 + 5t - 12t² दा फैक्टराइज कई न दा चिंग फैक्टराइज को लावले हो जंग सर पर ऑर्डर की लिखूं कि ऑर्डर की लिखूं नो घट तरंबा कम पावर घटी अब लावल लिखूं मन पे 12 टी स्क्वायर बा वो लिखू बेबा 5t वो लिखू और बे आप +2 और कमाइनस के काम वाले हम खबर था कमाइनस के काम वाले जो सब राशि +12t² बशी कि कलम माइनस कामन वालो नो अखवा आलमतना चेंज की जो माइनस हम कामन वालस तो नो दा माइनस पर प्लस सी और दा प्लस तो माइनस सी मन पे 5t बशी और दा मन पे 2 बशी उस तरीके भी लिवा चुप दी कि मुंग संग चल बकाओ मुंबला वाली और आखिरी टर्म ला पर जहन की जरा बर को नो लावले टर्म जंग सर दे 12t² और आखिर ने टर्म दे -2 चिदी दोनों ला जरा बर को नो जंग सा बराशी पर जहन की बोला जरा बर को नो 12t² रिंद राजी अजर भी टू नो 24t² राजी उस मुंग दा 12t² वन पखपल जगी बनी राकुस को आओ दामन पी 2 वन पखपल जगी राकुस को خو دې دوه د ضرب نه چې کم سره غلی او زموږ په ذهن کې موجودی چې دې د ضرب نه راغلی 12t² او دا منځنۍ ټرم به وسو ولیکو چې لاولی او اخري لنګ ضرب ورکو نو څنګه راغی -24t² به تیر راشي اوس موږ دې منځنۍ ټرم په ځای باندې چې دوه ټرم ولګو چې هغه جمع کو او منفی 5 تیر راشي او ضرب کو منفی 24 تیر راشي کزو علیکم چې منفی 8t او +3t نو منفی 8 او +3 دا چې 8 شي منفی 5t تیر راځي او دا دوه چې ضرب شي نو 8 تینا 24 او منفی 24 تیر راځي نیکسٹ پس وګورو اوس په کامن والو په دې دوه کې به کامن وګورو چې څه کامن دی نو په دې دوه کې کامن زنګ سره دی یو 4 او بل 8t ځکه 4 تینی 12 نو کوم غولې کو 4t او ضرب 3t نو که 4t مون کامن والو نو سره پاتشي 3t به پاتشي او دې بدلې کله چې 4t ضرب 2 چې 4t کې کامن والو نو منفي 2 به پاتشي ځکه دا منفي 8 نو منفي 2 به پاتشي او په دې دوه کې څه کامن دی په دې دوه کې کامن دی 1 چې په دې کې 1 کامن والو نو سره پاتشي 3t -2 نو د دې دوه کې به کامن وګورم چې په دې دوه کې کامن سره نو چې د دې دوه کامن زنګ سره 3t - 2 تی کامن والم دلته به زما سره پاتې شي 4t او دلته به پاتې شي +1 زموږ سره آنسر سره راغی -3t - 2 انټو 4t +1 دا زموږ سره دې سره راغی آنسر راغی کوېسچن نمبر 10 زموږ سره دی -16x³y منفی 20x² y² منفی 6xy³ په دې کې موږ لاول ګورو چې کامن په کې سشته کې نشته دی نو دا غي نه بعد بیا فیکٹرایز کوو به په دې کې زموږ سره کامن شته سبا کې کامن دی یو خو زموږ سره 2 کامن دی 2 او بل زموږ سره دا x³ دی دا x² دی دا x دی نو x په دې کې مشته په دې کې مشته یو به x کامن وایو بل په دې کې y او y² y³ خو پټول کې شنو یو متي y کامن والو بل ماينس دلته کې ماينس متي هم کامن واغستو نو چې کله زم سره دا چې مون کامن واغستله زم سره صفات شو دلته پات شي من پم ته کامن واغستو +8 پر راشي x² ځکه چې x³ نو x ته لاړو او y خو تي تلې دلته په صفات شي +10 او x او y په پات شي ځکه چې یو x² دی y² دی یو x یو y دلې ادلته پاتې شي +3x تلې دی او y او تر نو y² براشي اوس زم سره قزړا ټایپ کوېشن جوړ شو چې موږ سو کو لاولی او اخري لبا په ذهن کې زړه ورکو دې دواړو لکه موږ په ذهن کې زړه ورکو د دې راځي 8 3 24 او اس راځي x² او y² تی راځي دا به موږ په خپل ځای راکوس کو x 8x² او +3y² اوس دا منځنۍ ټرم باندې چې دوه ټوکړي کو
دا غی دا ضرب نه 24 راشی او دا جیمی نه واپس 10x وای راشی غزه دا 10 پر زی باندې ولا کم 6x وای او بل ولا کم 4x وای نو 10 4x وای او 6x وای جمع کی نو 10x وای تر راضی او چې دوان له ضرب ورک نو 6 4 24 x سکوئر وای سکوئر تر راضی په دې دوانو کې بوس کامن ګورو چې په دې کې څه کامن دی نو په دې کې یو کامن دی 2 او بل کامن دی x نو سبر راشی 4 دونی 8 سو پاتې شي x سکوئر لاړو نو x پاتې شو او بیا 3 دو نه چی نو 3 2 تر 3 پاتې شو او یو ته x تر نو سو پاتې شو y پاتې شو په دې دوانو کې څه کامن دی په دې دوانو کې کامن دی y ځکه دلته y سکوئر دلته y شته نو y په دوانو کې کامن دی نو سو پاتې شي 4x دلته پاتې شي 3y یو y ته لاړو دا y ختم شو 4x پاتې شو دلته 3y سکوئر یو وای تلاړو نو 3y پاتې شو اوس په دې او په دې دواړو کې څه کامن دی نو زموږ سره منفي 2xy دې دواړو کې کامن چې کامن دی 4 او x پلس 3y په کې کامن دی چې 4 x پلس 3y تم کامن واسو نو دلته څه پاتې شي 2x په پاتې شي او دلته څه پاتې شي y زموږ سره دا انسر راغې زموږ سره دا درې فیکٹر راغله منفي 2xy and to 4x پلس 3y and to 2x پلس y دې زموږ سره فیکٹر والا کوسچن نمبر 11 زم سره دے x پلس 2 ہول سکوئر پلس 3x پلس x پلس 1 او پلس 2 نو زم سره دا چې فیکٹرائز کو یو مونږ دا چې دا اوفن کو دا فارمولا اوفن کو بیا جمع کو او بیا چې زم سره هغه جنرل فارم جوړ کو نو هغه باندې کول شو او ډایرکټ کول شو دا ول زه اوفن کوم په دې طریقه باندې کوم لاول بسو کوم x پلس 1 ہول سکوئر 3 into x plus 1 or plus 2 نو په خپل ځای را کوس کلاوس په داسه کوم کلاو کوم په کوم فارمولا باندې په a plus b whole square فارمولا باندې نو a plus b whole square فارمولا سره برابر دی a square plus b square plus 2ab زم سره د a په ځای سره x square راغی او د b په ځای زم سره 1 راغی او plus 2ab نو د a په ځای باندې x او د b په ځای 1 ان a square plus b square plus 2ab او دې 3 لاو په دې x کې برابر کوم 3x راشي او 3 ضرب 1 نو 3 راشي او پلس 2 په خپل ځای باندې اوس ته دینه څنګه راشي x square او دینه بس راشي 1 او دینه بس راشي 2x ضرب 1 نو 2x راشي دا بس راشي 3x راشي او 3 پلس 2 نو 5 راشي اوس وګورئ دا به څنګه راشي x square دا 2x او 3x جمع کو سبر راشي 5 x او دا 1 او 5 جمع کینو 6 پراشی وہ زم سره جنرل فارم جوړ شو چې جنرل فارم جوړ شو زم سره دا فیکٹرائز کولای شو موږ چې x سکوئر پلس 5 x او پلس 6 چې تر وکو لاولی او اخری لبا په ذهن کې زرا بور کو نو راځي چې x سکوئر تی راځي اوس په دا په خپل ځای را کوس کو چې په خپل ځای را کوس کو د 5 په ځای باندې په دې چې دوه ټرم ولګو چې جمع کینو 5 راشي او چې زرا به کې نو 6 تی راشي کله دا 5 په ځای ولکم چې 3x جمع 2x ځکه چې 3 او 2 جمع کینو 5 راځي او 3 او 2 چې ضرب کې نو هغه نه راځي 6 اوس وګور په دې دوانو کې څه کامن دی په دې دوانو کې کامن دی x دلته به څه پاتې شي x او دلته څه پاتې شو 3 په دې دوانو کې څه کامن دی 2 نو چې 2 تینو بار ته ویستو دلته به څه پاتې شي x او 2 تینا 3 نو دلته څه پاتې شو 3 پاتې شو اوس په دې او په دې کې څه کامن دی نو په دې دوانو کې کامن دی x پلس 3 نو سو پاتې شي دلته زموږ سره x او دلته پاتې شي 2 زموږ سره یو فیکٹر دا راغی یو فیکٹر دا راغی دا زموږ سره انسر راغی دا موږ بل طریقه باندې څه کولای شو چې پلس دا زموږ سره لاولی ټرم شي او دا زموږ سره اخری ټرم شي دې دوانو لږ په ذهن کې زړه بور کو ٹھیک شو دې دوانو لږ په ذهن کې زړه بور کو دې نه براشي 2 and to x plus 1 whole square اوس په دا منځنی ټرم د دې سم اپ ټو ټرم لیکو چې هغه دوانه جمع کو نو 3 ان ټو x پلس 1 تر راشي او د زړه به کې نو چې 2 x پلس 1 هول سکوئر تر راشي موږ چې دې دوانه زړه بور کو په ذهن کې نشته راځي 2 ان ټو x پلس 1 هول سکوئر تر راځي دا هم په خپل ځای راکوس کو او دا به هم په خپل ځای باندې راکوس کو اوس تدې په ځای به سوال وکړو دا به ان سم اپ ټو ټرم وکړو یو بوله کو چې 2 and to x plus 1 او بل بوله کو 1 and to x plus 1 اوس کوم دا دوانه جمع کو د دې دا کوپیشن جمع کو 3 and to x plus 1 بچ راشي او کدا دوانه ضرب کو نو 1 ضرب 2
نو 2 بچ راشی او x پلس 1 او x پلس 1 ضرب کنو x پلس 1 ہول سکوئر بچ راشی اس گورو چھ پدی دوانو کسا کامن دے پدی دوانو کی کامن دے x پلس 1 پگی کامن دے چھ x پلس 1 کی کامن واری دلتا بس پاتی شی دلتا بس زمان سر پاتی شی x پلس 1 او دلتا با دا زمان سر دلتا پاتی شی 2 لیکن چھ x پلس 1 تیلا رو 2 پاتی شو پدی دوانو کسا کامن دے پدی دوانو کی کامن دے 1 which 1 پہ کامن دلتا پس پاتی شی x پلس 1 او دلتا پاتی شو پلس 2 اس گورو زمان سر پا دے او پا دے کسا کامن دے نو x پلس 1 یا کدا جوام کئی یا دا تے 1 کامن والے دا ٹرم او دا ٹرم تی کامن والے اس طرح شی x پلس 1 پلس 2 دام چی تے کامن واقع دلتا سپا دے شو x پلس 1 پا دے شو او دلتا سپا دے شو پلس 1 نو کمون سوا کو چی دا دوانا جمع کو نو سبا تیرا شی x پلس 1 پلس 1 پلس 2 او x پلس 1 پلس 1 نو 2 با تیرا شی دین برا شی x پلس 3 او دا قبل برا شی x پلس 2 نو زمان سرے دام فیکٹر آلا نو تیرے قزم سر دا شو question number 12 زمان سر دے 8 x power 8 4 x power 8 y power 10 من پی 40 x power 5 y power 7 پلس 84 x square y power 4 لول منگورو چی پدی که زمان سرا کامن سرے نو پدی که زمان سرا کامن یہ خود 4 کامن نازی 4 4 پدی کم دے 4 ضربی 1 4 او 4 ضربی 10 10 4 40 او دا 22 21 ضربی 4 داگی نو 84 رازی نو 4 پٹولو کی کامن دے دے دلتا x power 8 تے دلتا x power 5 تے دلتا x power 2 دے مطلب دا شو چھے x power 2 پٹولو کیشتے دے دلتا y power 10 دے دلتا y power 7 دلتا y power 4 مطلب چھے y power 4 پٹولو کیشتے جدا دی من کامن ہوستو دلتا بز ہم سرا x power 8 x power 2 تے لڑو x power 6 پاتی شو دلتا y power 10 دے x y power 4 تے لڑو نو سپاتی شو y power 6 پاتی شو دقی شانتی دلتا سپاتی شو 4 تے لڑو نو من پی 10 پاتی شو او x power 4 نو x square تے لڑو نو x cube پاتی شو او y power 4 تے لڑو نو y power 3 پاتی شو دقی شانتی دلتا زنگ سرا 4 تے لڑو نو 21 4 84 رازی 21 پاتی شو x square لڑو او y power 4 لاړو نو زنګ سره اونلی 21 پاتې شو اوس په سوه کو اګه زړه طریقه شو چې لاولی او اخري لبه په ذهن کې زړه بور کو چې دلم په ذهن کې زړه بور کو دین راځي 21 x پاور 6 y پاور 6 دی راځي دا x پاور 6 او y پاور 6 هم په خپل ځای ګرا کو سکو دا 21 هم په خپل ځای ګرا کو سکو د دې منځني په ځای باندې بده سي دوه ټرم ولګو چې د زړه نه راشي 21 x پاور 6 y پاور 6 او د جمینه راشی منفی 10 x کیوب y کیوب نو کزا دا 10 په ځای ولیکم چې منفی 7 x کیوب y کیوب او منفی 3 x کیوب y کیوب منفی 3 منفی 10 ته جمع کې منفی 7 ته جمع کې منفی 10 به راشی او 3 او 7 ته ضرب کې 7 3 او 21 او پلس 21 او x کیوب ته ضرب کې نو x پاور 6 او y کیوب ته ضرب کې نو y پاور 6 اوس ګورو x نن په خپل ځای را کوشم پدې دوه کې ګورو صفې کامن ده نه یو زموږ سره x کیوب کامن ده بل y کیوب دلته څه پاتې شي x کیوب او y کیوب پاتې شو دلته x کیوب ملاړو y کیوب ملاړو زموږ سره پاتې شو منفی 7 پدې کې څه کامن ده منفی 3 کامن ده چې منفی 3 کامن والو څه پاتې شي x کیوب پاتې شو y کیوب کله منفی کامن والو علامتونه بدلیږي دا منفی نو دا پلس شو دا د منفی 7 ستی نه کیس راځي منفی 7 پاتې شي اوس پدې دوه کې څه کامن ده نو پدې دوانو کې زموږ سره کامن چې کوم دی یو x کیوب y کیوب منفی 7 چې کامن دی دلته څه پاتې شو زموږ سره x کیوب y کیوب منفی 3 زموږ سره انسر دا راځي